فیسبوک، ګوګل، انستګرام، ټیک ټاک وغیرہ تاسو سره پاسورډ هیر شوی غا به تاسو خپل موبایل کې بیا څنګه ګورو. ډیر اسانه طریقہ دی دوستو، نن په دې ویډیو کې به زه تاسو ته درې سیټینګونه خایم دوستو. تاسو یو باندې ټرای وکړو، که تاسو موبایل کې هغه کې ښکار نه شو زړې پاسورډ نو تاسو بل استعمال کو، بل سیټینګ باندې ټرای وکړو، که هغه کې دوستو ملاو نه شو نو تاسو په دریم باندې ټرای وکړو. انشاءالله یو کې به تاسو ته زړې پاسورډ راوځي. که بیا هم دوستو تاسو په موبایل کې راونوتئ، ځکه بیا کسانې چې یاره نجیب بی تا دروغ ویلو د ویډیو د انده چې جوړه کړې دی، نو بیا دوستو تاسو په موبایل کې یو آپشن دی غا به تاسو سره اوفی، غا به تاسو ورته آن کوو. غا به تاسو آن کوو څنګه دوستو؟ غا باندې ما مکمله تفصیل سره ویډیو جوړه کړې دی. په دغې ویډیو باندې به تاسو ته پاسه نه زه لینک دیر کوم، چې هغه لینک باندې دوستو تاسو کلیک واخلو، ډایرکټ به تاسو ته یوټیوب چینل کلاو شي، هغه ویډیو تاسو وګورو دوستو، هغه سیټینګ خپل په موبایل کې وکړو او آپشن ورته تاسو کلاو کړو. څه کله هم تاسو آپشن ورته آن کړو دوستو، غنه بعد تاسو کومې یو اپلیکیشن ته هم پاسورډ ورکو غا به کروم ځان سره بیا سیو کوي. اسانه طریقہ دی دوستو، دا درې ټریک به تخیم په دغې ویډیو کې دوستو. ویډیو ما سره مکمله وګورو، ځکه ډیرو کسانو ته دا پرابلم دی چې نجیب ګوګل پاسورډ نه غلط شوی دی، فیسبوک والا غلط شوی دی. زه نن درته په دې ویډیو کې دا درې سیټینګونه وښیم، تاسو ورباندې ټرای وکړو، زاړه پاسورډ به تاسو ته ملاوي شي. ګورو سکرین طرف ته سه طریقہ ته وښیم دوستو. که ویډیو مو خوښه شوه د خپلو ملګرو سره شیر کړو. داسې نوې ویډیوګانو دپاره دوستو ماله پیجانو سره فالو کړو. کله هم زه نوې ویډیو شیر کوم بیا به تاسو ته ډېر زر ملاویږي. ګورو اسانه طریقہ دی، زه ته طریقہ وښیم دوستو. دوې طریقې به ته په دې ګوګل کې ښیم دوستو. ګوګل تاسو له پاسورډ ځانو سره سیو کړی وي، هر یو اپلیکیشنو له تاسو څه پاسورډ ورته کوم یوه ته خو ورکړی وي. صحیح دی، دوې طریقې د ګوګل کې ښیم دوستو. یوه طریقه ده دوستو په دې کروم کې یاته ښیم. صحیح شوله دوستو، دې باندې مخکې ما ویډیو جوړه کړې وه خو ډېرو کسانو به لیدلې نه وي. په دننی ویډیو کې درې سیټینګونه وښیم، که تاسو له په موبایل کې یو کار نه کولو نو بل باندې ټرای وکړو، بل باندې وکړو، یوه نه یوه کې به تاسو ته پاسورډ زاړې شو شي. خاص سمپل طریقہ دی دوستو، تاسو به څه وکړو؟ ټول نه پهله خپل د موبایل سیټینګ ته لاړ شو. زه سور نشان چې ته کوم ګورو مغزې ته به تاسو څو سیټینګ ته لاړو دوستو. دې کې به لږ لاندې لاړ شو، دې کې تاسو ته یو آپشن یې دیر کړه ته ګوګل ومنلې ده دوستو. دا ګوګل آپشن که تاسو سره په موبایل کې دې کې شو نه کول، دا پاسه سرچ آپشن یې ته درکړی دی دوستو. تاسو په دې باندې کلیک واخلو دوستو، نو بیا تاسو ګوګل آپشن به تر وځي په هغه کلیک. اوس ماته دې لاندې راکړو، زه به په دې ګوګل باندې کلیک واخلو. په دې مو دوستو کلیک واخستو، دې کې تاسو ته آپشن یې درکو آټو فایل ومنلې ده دوستو. تاسو په دې آټو فایل باندې به کلیک واخلو. کنه بعد بیا تاسو څه وکړو، دا پاسه یې ته لیکلي آټو فایل و د ګوګل تما سولین وکړو، بیا به تاسو دې باندې کلیک واخلو. څه په دې باندې دوستو تاسو کلیک واخستو، او دې کې تاسو له کومې پاسورډ ګوګل سیو کړی وي دې کې تاسو ته شو کوي. دا کسې لاندې تاسو ته آپشن یې درکړی دی پاسورډ. او دوستو ما صرف دوه پاسورډ سیو کړی دي، نورې ما ټولې ډیلیټ کړي دي. نه ګوګل والا ورکې ما ویلولې دي، فیسبوک والا ورکې ما ویلولې دي، ځکه چې بیا به تاسو یو چیره دا خو صرف یې دوه شو کې. نه تاسو کوم اپلیکیشن ته خو پاسورډ ورکړی وي، هغه ټول به تاسو ته شو کې. ما په موبایل کې صرف دوه دي، نور باقي ما ډیلیټ کړي و. نه نه تاسو دې پاسورډ باندې به کلیک واخلو دوستو. پاسورډ باندې دوستو تاسو کلیک واخستو، چې کوم یو تاسو سره اپلیکیشن تاسو پاسورډ ورکړی وي هغه به دیزې کې دوستو تاسو سره شو کې. دا کسې اوس ما والا یو ګوګل دی، درې فیسبوک آی ډی دی، شپې ګوګل اکاؤنټ دی، هغه ماته دیزې کې شو کو. څه کله دوستو تاسو دې باندې کلیک واخلو، څه کلیک واخلو تاسو به موبایل ته کوم پاسورډ ورکړی وي هغه به درنه وغواړي، څه هغه ورکړو ورته دوستو. تاسو ته به یو آپشن به درته شو شي دوستو، پاسورډ والا هغه مخته یو سترګې والا نشانې چې هغه کلیک وغه بنې، نو تاسو ته به پاسورډ وښیي. دا یوه طریقه شوه دوستو. دویمه طریقه دوستو، اندې ګوګل کې دی، هغه به تاسو څه کوو؟ تاسو به راشو ګوګل ته، ګوګل به دوستو تاسو کلاو کړو. صحیح دی، دا ګوګل ما کلاو کړو دوستو. بیا به تاسو څه وکړو، دا پاسه پروفایل تاسو والا څه کوم دی لیدلی شئ، ته دې باندې به تاسو کلیک واخلو. څه په دې دوستو تاسو کله کلیک واخستو، بیا به دې کې دوستو تاسو څه وکړو، دا اکاؤنټ به لیکلی دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. څه په دې مو دوستو تاسو کله کلیک واخستو، بیا به داسې لږ لاندې لاړ شو دوستو. هغه سر ته دا پاسه لکې راکسې ته لیدلی شي، دا هغه یوه که نه دا ما سولین وکړو. دا به تاسو داسې ګوتې سره هغه سر ته یوسو، دې کې یو آپشن یې ته درکړی دی سیکورټي والا، دا ومنې ده دوستو. دا ما سولین درته وکړو، دې سیکورټي والا آپشن باندې به تاسو څه وکړو، کلیک به واخلو.
زب اوس دی باندې کلیک واخله واخ ستو بیا به تاسو کو لاندې بلار شو لاندې لاړو دوستو دی کې تاسو ته اپشن در کړی دی کسې پاسورډ مانیجر د مسول لین درته وکړو په دې باندې به دوستو تاسو کلیک واخلو څه کلیک مو واخیستو کومې پاسورډ یې تاسو ورکړی وي څه اپلیکیشن ته هغه به دیزې کې تاسو سره شروع کړي کسې نور باقي ما ټول ډیلیټ کړي دي دا دوه پاتې دي دوستو دا مو ته هر ځای کې شروع کوي دی ځان سره سیو کړي دي ګوګل والا دا شوه دوستو دویمه طریقه دې باندې تاسو کلیک واخلو هغه موبایل پاسورډ ورکړو بیا به تاسو ته هغه پاسورډ یې راواړي سترګې نشان وي په هغه تاسو کلیک وکړو تاسو ته به پاسورډ شروع شي هم فیسبوک والا ګوګل والا نور تاسو څه شي ته ورکړی وي پاسورډ هغه ټول اپلیکیشن والا اندغزه کوي که دوستو دا دویمه طریقه شوه اوس درېمه طریقه دوستو زه به ته ښایم په دې کروم کې صحیح شوله دوستو په دې کروم باندې به تاسو کلیک واخلو بیا به دوستو تاسو څوکو دا پاسه تری ډول درته ښکارېږي په دې باندې به تاسو کلیک واخلو زه په دې باندې دوستو تاسو کلیک واخلو دې کې یو اپشن یې ته ډېر کو سیټنګ په دې سیټنګ باندې به بیا تاسو کلیک واخلو زه په دې باندې کلیک واخیستو دوستو دې کې تاسو ته یو بل اپشن یې ډېر کړ کسې پاسورډ مانیجر ومنلې دا مسول لین درته وکړو په دې باندې تاسو کلیک وکړو دوستو کومې زړې پاسورډ یې تاسو څه ته ورکړی وي هغه اپلیکیشن یې به ټولې تاسو سره دغزه کې شروع کړي صحیح دی ما صرف همدا دوه شیانو ته پاسورډ یې ورکړی دی نو ما ټول ډیلیټ کړي دي دا اردوه ماته په هر ځای کې شروع کړو کسې کرومن شروع کړو ګوګل اردو ځو کې ماته شروع شو یوه طریقه دی دوستو تاسو به دا کلاو کړو څه کلاو کړو موبایل پاسورډ به درنه وغواړي زه هغه ورته ویر کړو دوستو نو بیا کوم سترګې والا نشان وي هغه مخته پاسورډ مخته هغه باندې تاسو کلیک کړو تاسو ته به پاسورډ څه کوم وي هغه به شروع شي اسانه طریقه وه دوستو درته مو وښیله د ویډیو ضرور د ملګرو سره شیر کړو چاته داسې پرابلم وي هغه د ویډیو وګوري څه زده کړه ورنه وکړي نوی ویډیوګانو لپاره دوستو ولا پیجانو صفا وکړو کله خو ویډیو شیر کوم بیا به تاسو ته ملاویږي دلی الله په امان.